If I had $1 million, I would open a new factory. Because ما سره یو مليون ډالرز وو نو ما به یو نوې فیکټری کولاو کړی و صحیح ده نو دا تاسو وسو غره دا یو ایمیجینری سچویشن دی ځکه چې زما سره خو 1 مليون ډالرز نشته دی اف یو ور ا ډاکټر یو وودنٹ پلی ویډیو گیمز کچری ته ډاکټر وې نو تا به ویډیو گیمونه نه اٹ کود رین ټو نایټ کی دی شي چې نن باران وشي ځکه چې د باران امکان دی آیا ته مهرباني وکړه دا باکس موو کولې شي یعنی دا باکس د دې نه اخوا کولې شي کود یو پلیز موو دیس باکس آی شل ډو مای هوم ورک زب خپل هوم ورک کوما او یا مال خپل هوم ورک کول پکار دی اف یو ور ا ډاکټر یو وډ ورک ان ا هاسپټل کچری ته ډاکټر وې نو تاب په هسپتال کې کار کوو صحیح ده نو تاسو وسو غره دا یو ایمیجینری سچویشن دی کچری ته یو ډاکټر وې نو تاب په هسپتال کې کار کوو د دې خبرې مطلب څه دی مونږه خدا خبر هله کوو چې کله یو کس ډاکټر نه وي کنه بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ملګرو امید دی چې تاسو ټول بخې نن بمونګه د انګلیش ګرامر یو ډیر اهم ټاپک کو او هغه دی د شود وود او کود په اړه کې اوس په اصل کې دا درې وانه موډل وربز دي په موډل وربز کې نور هم الفاظ راځي پائے کې کین راځي پائے کې ویل راځي پائے کې مے راځي پائے کې مایټ راځي دا ټول هم په موډل وربز کې راځي نو اوس تاسو دې درې وانه الفاظ ته غور وکړئ should په اصل کې past tense ته the shall د شانته could په اصل کې past tense ته the can او بیا هم د شانته would په اصل کې past tense ته the will د دې دروانو په مانو باندې بتا سوسنه سپوي شه وی چې دې مطلب څه دی خو خبر عدالت کې ختمي غنا هم دا درې وانه الفاظ یعنی should would او could دا مونږه د دې د past tense د استعمال نه علاوه دا مونږه په نور هم ډیر موکو کې استعمالو چې په هغه ځکه کې بیا دا مونږه په past tense کې نه استعمالو بلکې د دې نور څه مطلب وي نو هغه به هم زه تاسو ان شاء الله اوس په دې لیسن کې ویم صحیح ده خو اوس به مونږه په نمبر نمبر باندې دا درې وانه کو چې په یادې دوه کې اسان وي اول به مونږه کو should اوس شوډ خو تاسو ته ما وې چې دا په اصل کې پاست ټنس دی د شل صحیح ده اوس د دې معنی څه کې دي شي نو په پورتو کې تاسو ځان داسې پوهه کړئ چې شل او یا شوډ د ته ویل کېږي هغه په پورتو کې داسې راتلی شي لکه مونږ چې کله وایو پکار دا پکار د چې داسې کارو شي یا پکار د چې ته داسې یو کارو کې یا تاله پکار د چې ته داسې یو کارو کې یا مونږ وایو چې شاید یعنی کې دې شي چې یو کار داسې یو شي نو په دغه موقو باندې مونږه should استعمالو اوس تاسو له یو سو ایگزامپلز درکوم نو تاسو به پوه شئ چې مونږ به should په سنټنس کې څنګه استعمالو او په کوم موقو باندې به استعمالو صحیح ده خنو په اولنی کیس کې به مونږه داس یو کیس واخلو چې پاره کې مونږه دا په داسې معنی کې استعمالو چې هلته کې زمونږه د شود نه مطلب دا وی چې د یو خبري امکان وي یو کار کې دی شي نو په هغه ټیم کې بیا مونږه شود استعمالو هغه به مونږه په سنټنس کې څنګه استعمالو مثال په توګه ورځ یو ایگزامپل ومه چې راشد شود بی هیر بای 2 o'clock کې دی شي چې په 2 بجې باندې وا راشد دلته کې وي او یاد دې خبرې دا معنی هم کېدې شي چې په کار د چې راشد دلته وي په 2 بجې باندې نو د دوه مطلب د دې راتلی شي صحیح ده خو په دې ټیم کې مونږه should استعمال کو چې په کار د چې راشد دلته وي او یا کې دې شي چې راشد په 2 بجې باندې دلته کې وي او یاد دې سره یو بل سنټنس هم وې مچې هی should be bringing سجاد with him کې دې شي چې اگر ځان سره سجاد هم راولي هی should be bringing سجاد with him یا پکار د چې هغه ځان سره سجاد هم راولي د دې د دوانه مطلب راتلی شي صحیح ده نو تاسو کتر دغه شانتي چې کله د یو خبري امکان وي او یا یو کار کې دی شي نو په هغه موقع باندې مونږه should استعمالو اوس تاسو ته ما په اوله کې یو خبره کړې و چې دا should په اصل کې past tense ته د shall صحیح ده اوس shall مونږه کله استعمالو مثال په توګه زویم چې I shall do my homework زب خپل هوم ورک کوما او یا مال خپل هوم ورک کول پکار دی د دې خبرې دا مطلب دی آی شل ډو مای هوم ورک اوس کزه دا خبره په پاست ټنس کې کوما نو زه بیا ویل شم چې آی شوډ هاف ډن مای هوم ورک مال پکار و چې ما خپل هوم ورک کړی و او یا مال خپل هوم ورک کول پکار و نو دغه شانتي دار دی پاست ټنس هم استعمالیږي اوس د دې نه علاوه د شود یو بل ډیر اهم استعمال دی او هغه استعمال د څه په اړه کې دی ټو گیو ان ایڈوایس اور ټو ریکوست ان ایڈوایس چاته نصیحت کول
یعنی چاله مشوره ورکول چاته ستجویز ورکول او یا د چانه مشوره اغستل to request an advice د چانه مشوره اغستل د چانه نصیحت اغستل د چانه تجویز اغستل په دې دوانو موقو باندې هم مونږه should استعمالو مثال په تور ته د چا کور ته لاړ شي او تو ګورې چې یاره داغه کور ډیر زیات خراب شوی دی او بالکل راپریوتو والا دی او نور د اوسېدو قابل نه دی نو ته هغه ته ووایې چې یو شوډ بای ا نیو هاوس تا له نوی کور اغستل پکار دی نو دا تا هغه ته نصیحت وکړو to give an advice kida razi ta gala yo tajwiz war ko yo nasihat ti war tau ko you should buy a new house ta la pakar de chit zan nawe kor wakhle ya you should move to another house ta la pakar de chit bal yo kor ta move she bal yo kor ta use do da par laad she no da shanti ta da gata nasihat ko sai da no da de example ra ge to give an advice دغه شانت یو کس یو داغه ډیر خراب عادت چې هغه سیګریټس کی او ته هغه ته بیا ویل غواړي چې یاره تاله په کار نه چې ته سیګریټ اوس کی یا تاله په کار چې ته سیګریټ نس کی صحیح ده نو ته ورته بیا ویل شي چې یو شوډ سټاپ سموکینګ تاله په کار چې ته سیګریټس کل بند کی یو شوډ سټاپ سموکینګ نو دغه شانت دا ګوره په دې موقع باندې هم مونږ دا د نصيحت لپاره استعمال کو دغه شانت چې هر یو کار چې په هغه کې مونږ چاته سن نصيحت کو یا چاته مونږ سا تجویز پېښ کو نو په هغه موقع باندې به مونږ هميشه should استعمالو اوس دغه شانتی چې مونږه کله د چانه نصيحت اخلو مونږه د چانه مشوره اخلو نو په هغه موقع باندې هم مونږه چې کله د چانه سوال کوو چې مال مشوره راکا نو په هغه موقع باندې هم مونږه should استعمالو مثال په تور زپه یو مسله کې نخته ما ته پته نه لګی چې زه څه وکم نو زه د بل چانه یا د خپل یو ملګری نه یا د خپل کولیګ نه زه یو تاسو کوم چې what should I do now مال اوس سکول پکار دین دا اوس ګورز دا غنه یو قسم له مشوره اخلم یا دا غنه نصيحت اخلم what should I do now مال اوس سکول پکار دی زه اوس وکم اوس تاسو په دې خبره باندې غور وکئ ما چې کوم دا اگزامپل تاسو له درکو لکه what should I do مال سکول پکار دی نو تاسو اوس ګورئ په دې ټیم کې بیا ما دا should past tense نه دی استعمال کړی د شل صحیح ده ځکه چې دا خو زړه خبره نه کومه بلکې په دې ټیم کې دا بیا ما په کم سنس کې استعمال کړی دی ما د یو اډوایس اغستو د لپاره استعمال کړی دی چې ما ته څوک سن نصیحت وکي په دې ټیم کې دا پاست ټنس نه دی دا د دې هغه دویم استعمال دی چې کله مونږ د چانه س اډوایس اخلو یا مونږ چاله اډوایس ورکو د چانه نصیحت اخلو یا چاته نصیحت مونږ کو نو په هغه موقع باندې هم مونږ شوډ استعمالو او په دې موقع کې د شل د پاست ټنس سره هیڅ تعلق نشته دی صحیح ده یا دغه شانتی بل اگزامپل واخلای فرض کوم مونږ په گاډی کې په لار باندې روان یو او ماته پته نه لګی چې په کم ځکه زوس غسل لاسته تاو شمه او خیل لاسته تاو شمه او زما سره دوی ملګری ناس یو زاغه ته وې مچی should we turn left آیا مونږ غسل لاسته تاو شو یعنی تمال سم مشور راکې چې مونږ غسل لاسته تاو شو غس اڑخ ته تاو شو کنه should I turn left یا should I turn right نو دغه شانتی مونږ چې کله هم د چانه سم مشوره اخلو یا مونږ نصيحت ته چانه اغستل غواړو نو پاغه کې هم مونږ should استعمالو اس کله چې مونږه دا شوډ استعمالو په نیگیټیو سینټنسز کې په منفي فقرو کې په منفي فقرو کې نو بیا برازي I should not have turned left مال اگست لاستا تاویدل نو پکار I should not have مال نو پکار خو چې کله هم مونږه نیگیټیو سینټنسز استعمالو نو دا زیات تر په انګلیش کې بیا په کانټریکټډ فارم کې استعماليږي یعنی دا ټکی مونږه راغون کو وړو کې کو I should not have نه جوړ شي I shouldn't have I shouldn't should not na jod shi shouldn't aw the shouldn't pa bya das likali ke ki ta us pa screen ban ikhkari sahi da shouldn't de ziyat istemali ge the I should not pa zeban di sahi da I should not de ziyat formal de te likhi ge che ap aage ke de ziyat adabi aw ehtirami pa ki ya sarkari jabawi daftari jabawi nupai ke bya khalak mukammal taki wai I should not have khuch kala aam conversation ra chi taraf par malgar sar khabari ke ya pa aam jwan ke khalak sanga khabari a tarike nupai ke ziyat tar contracted form استعمالیږي I shouldn't you shouldn't he shouldn't I shouldn't have نو دغه شانتی دا استعمالیږي په نیگیټیو سینټنسز کې خو اوس راځم موږ خپل نیکسټ ورډ لا او هغه دی could په اصل کې past tense دی the can او the can یا the could مطلب څه دی چې په ما کې د یو سیز قابلیت وی یا زه یو کار کولای شم نو دغه شانتی په هغه موقع باندې مونږه can او یا could استعمالو چې کله مونږه د can past tense استعمالول غواړو نو مونږه بیا could استعمالو مثال په تور زوی مچی I can run 2 miles in 10 minutes زه په لس منټ کې 2 میل منډه وهلی شم صحیح ده I can run
2 miles in 10 minutes. دا زوس په دې ټیم کې د پریزنت ټینس خبره کومه کنه زوی مچی ز په لس منټه کې 2 میل منډه وهلی شم صحیح ده په پښتو کې وته موږ وره زوی مچی وهلی شم نو دغه شانتي دا دی پریزنت ټینس نو په دې ټیم کې ما کین استعمال کو اس فرض کا ز چاته زړه خبره کومه چې یعنی ز کلا الک و ما یعنی د 15 کالو ما یا د 14 کالو ما نو په هغه ټیم کې ما په لس منټه کې 2 میل منډه وهلی شولا نو په هغه ټیم کې بیا دا شو د پاست خبره نو چې کله د پاست خبره شولا نو بیا به زه د کین په ځای باندې کوډ استعمالوم I could run 2 miles in 10 minutes when I was younger. Ma palas minute ki ba 2 mile manda wahalesh wala kala chizo yanguma kala chizo alakuma no pahaga time ki ba ma palas minute ki 2 mile manda wahalesh wala. صحیح ده نو دغه شانتي دا د پاس خبره شوله نو په دې ټیم کې بیا موږ د کین په ځای باندې کوډ استعمال کو او دا غي مطلب څه دی چې دا د پاس ټینس شولو اوس د دې پاس ټینس نه علاوه د کوډ نور هم استعمال شته دی او هغه خ ډیر استعمالیږي څنګه چې شوډ استعمالي دو اوس کوډ موږ په نور کوم موقو باندې استعمالول شو مثال په تور کوډ موږ استعمالول شو کله چې هم موږ د یو پاسیبل سچویشن په بار کې خبر کو د پاسیبل سچویشن څه مطلب دی یعنی چې د یو کار امکان وی یعنی یو کار ممکن وی صحیح ده دته ویل کیږي پاسیبل سچویشن چې یو کار ممکن وی کی دی شی هغه کار دا غي امکان وی هغه ممکن وی هغه کار مثال په تور زوی مچی اٹ کود رین ٹو نائٹ نن د شپې باران کی دی شی یعنی د باران امکان شته دی مثال په تور ز بهر وتم او ماو کتل چې پاسمان کې ورې زراغلی دی او ما تخکاری چې باران بکیږي د باران امکان شته دی نو دغه شانتي په دې موخه باندې بیا زویل شم چې اٹ کود رین ٹو نائٹ کی دی شی چې نن باران وشي ځکه چې د باران امکان دی ممکن دی چې باران وشي نو دغه شانتي په دې موخه باندې هم مونږه کود استعمالو یا دغه شانتي فرض کا ز په لار روان یم او ما یو گاډي ولیدو او زو ته پوس کوم د بل ملګر نه چې هوز کار از دیس دا گاډي د چا دی اغه ماته وای چی اٹ کود بی سمیرز کار کی دی شي چې دا د سمیر گاډي وي یعنی د دې خبرې امکان شته دی دا ممکن دی چې دا د سمیر گاډي وي ځکه چې کی دی شي چې اغه سور رنگ گاډي وي او د سمیر سور رنگ گاډي خوخ وینځه ما خیال دا وی چې کی دی شي چې دا د سمیر گاډي وي خو چې کله هم د یو خبرې امکان وي پاسیبلیټی وي دا غي نو په هغه مقبان دی مونږه کود استعمالو زه په دې ټیم کې وډ نشم استعمالولای چې اٹ وډ بی سمیرز کار دا سنټنس بالکل غلط راځي اٹ کود بی سمیرز کار یا اٹ کود رین ٹو نائٹ اٹ وډ رین ٹو نائٹ بغلط راځي صحیح ده اوس د دې نه علاوه کود مونږه استعمالول شو د سجیشن د پاره سجیشنز ویل کیږي تجویز ورکول یا خپل رائے ورکول په هغه موقع باندې هم مونږه کود استعمالو مثال په تور مونږه د مخام د روټه پروګرام جوړ کړی دی او مونږ ته پتن لګی چې مونږ به روټه چرته کې خورو او زه خپل ملګرو ته ویم چې وی کود ټرای دټ نیو ټی کی آر ریسټورنت مونږ له دغه نوې ټی کی آر ریسټورنت چې کوم کولاو شوی دی طاهر خان چې کوم خپل ریسټورنت کولاو کړی دی وی کود ټرای دټ نیو TKR restaurant مونږه دغه نوې TKR restaurant ٹرائی کولې شو مونږه حالت کتلې شو مونږه حالت کې خوړې شو نو دغه شانتي ګور د پدې ټیم کې ما خپل تجویز پېښ کو ما یو سجیشن پېښ کو نو کله چې هم مونږه سجیشن پېښ کو تجویز پېښ کو یا رائے پېښ کو خپل نو په هغه موقع باندې هم مونږه کود استعمالو هم دغه شانتي کله چې مونږه چاته سر ریکوست کو مونږه چاته سر درخواست کو د چانه مونږه سمدد غواړو یا په اسانو الفاظو کې د چانه مونږه په ادب سره سر درخواست کو چاته نو په هغه ټیم کې هم مونږه کود استعمالو مثال په تور زوی مچې کود یو اوپن د وینډو پلیز ته کړکۍ کولاوهاله شي یا مهرباني وکړه پلیز کړکۍ کولاوکا یا ته کړکۍ کولاوهاله شي نو دغه شانتي کله چې هم مونږه د چانه په ادب سره ریکوست کوو یا درخواست کوو نو په هغه موقع باندې هم مونږه کود استعمالو یا مثال په تور زوی مچې آیا ته مهرباني وکړه دا باکس موو کولای شي یعنی دا باکس د دې ځنه اخوا کولای شي کود یو پلیز موو دیس باکس نو دغه شانتي مونږه د ریکوست لپاره هم کود استعمالو نو اوس چې کله هم تاسو نه څوک ریکوست وکي تاسو ته درخواست وکي چې زموږ لپاره مهرباني وکړه یو کار وکړه نو که فرض کته په هغه وخت باندې هغه کار کولای شي صحیح ده نو تور ته ویلی شي چې یس آی کین نو بیا به ولته په کین کې جواب ورکې هغه ستانه سوال کړی دی په کوټ کې خو کته په هغه ټیم باندې هغه کار کولای شي نو ته ویلی چې یس آی کین یا شور آی کین نو په هغه ټیم کې مثال پته وتا ته وای چې کود یو موو دټ باکس پلیز نو ته ویلی شي چې یس آی کین یا شور آی کین نو ته هغه باکس موو کې صحیح ده
که فرض که هغه تاته ووایي چې کوډ یو موو دیټ باکس پلیز، ته دا باکس موو کولی شي اخوا کولی شي، نو ته په هغه ټایم کې فرض که هغه باکس موو کول غواړې خو ته یې نشي کولی، ځکه چې ته په هغه ټایم کې فرض که په بل څه کې بیزي وې، صحیح ده؟ ستا لاسونه نه وي وزګار، ته یې نشي اخوا کولی. نو بیا به ولې ته جواب په کوډ کې ورکې؟ مثال په طور ته ورته ویلی شي چې Yes, I could, but I am very busy right now. زه کولی شم، ما کولی شو، یا دا باکس ما موو کولی شو، خو زه په دې ټایم کې ډېر زیات بیزی یم. نو که فرض که ته سمدستی یا په هغه ټایم کې هغه کار نشي کولی، نو ته به بیا جواب هغه له په کوډ کې ورکې، او که ته سمدستی هغه کار کولی شي، نو ته له بیا په کین کې جواب ورکولی شي. اوس د دې کوډ یو بل هم استعمال دی، او هغه دی چې کله هم مونږ د چا نه اجازت اخلو، د چا نه مونږ پرمیشن اخلو، نو په هغه ټایم کې هم مونږ کوډ استعمالو. مثال په طور ته یو کس ته ووایي چې کوډ آی بارو یور کار فار ا کپل آف ډیز، زه ستا ګاډی یو څو ورځو دپاره بارو کولی شم، یعنی قرض اغستی شم، زه ستا ګاډی استعمالولی شم د یو څو ورځو دپاره. نو دا اوس وګوره، مونږ د هغه نه پرمیشن اخلو، مونږ د هغه نه اجازت اخلو. کوډ آی بارو، آیا زه ستا ګاډی ستا نه قرض اغستی شم؟ نو دغه شانتی د پرمیشن دپاره، د اجازت دپاره هم مونږ کوډ استعمالو. او کله چې مونږه کوډ بیا استعمالو په نیگیټیو سینټینسز کې، نو هغه به بیا راځي کوډ ناټ. خو دا هغې هم بیا د هغه شوډ په شانتې کنټریکټډ فارم استعمالیږي، د کوډ ناټ نه به جوړ شي کوډنټ، کوډنټ، صحیح ده؟ نو دغه شانتې د دې بیا پروننسیشن چینج کیږي. اټ کوډنټ بی سمیرز کار، دا د سمیر ګاډی نه شي کېدی، نو کوډنټ به دغه شانتې استعمالیږي بیا، صحیح ده؟ نو دا د هغې هغه کنټریکټډ فارم شو. ښه، اوس راځو مونږ خپل اخیری لفظ لا، او هغه دی وډ. وډ هم په اصل کې پاسټ ټینس دی د ویل. د ویل څه مطلب دی؟ یعنی کله چې مونږ د فیوچر په باره کې خبره کوو، آی ویل گو ټو پېښور، زه به پېښور ته ځم، یعنی مطلب داری چې زه به خامخا پېښور ته ځم. خو زه د یو فیوچر په باره کې خبره کوم، او په هغې کې یو ډیفینیټ سچویشن وي. ډیفینیټ سچویشن مطلب داری چې زما خپل خیال دا وي چې زه به دا کار خامخا کوم، آی ویل گو ټو پېښور. دغه شانتې که فرض کا زه بیا د پاس خبره کوم، نو زه بیا ویلی شم چې آی وډ هیو گان ټو پېښور، زه به پېښور ته تللی وم، صحیح ده؟ نو دا بیا د هغې دغه شانتې پاسټ ټینس راځي. مثال په طور زویم چې آی نو وی ویل وین د میچ، ما ته پته ده چې مونږ به دا میچ ګټو، صحیح ده؟ نو زه په دې ټایم کې شور یم، زه کانفیډنټ یم چې مونږ به دا میچ ګټو، آی نو وی ویل وین د میچ. نو تاسو اوس وګورئ، په دې ټایم کې دا مونږ په فیوچر ټینس کې استعمال کوو. خو که فرض که زه چېرته د زوړ میچ په باره کې خبره کوم چې ما ته پته وه چې مونږ به هغه میچ ګټو، نو بیا شو دا د پاسټ خبره، نو په هغه ټایم کې به بیا مونږ وډ استعمالو. مثال په طور زویم چې آی نیو وی وډ وین د میچ، ما ته پته وه چې مونږ به میچ ګټو، یعنی زه په دې خبره باندې شور وم، زه کانفیډنټ وم چې مونږ به میچ ګټو، یعنی زه د زوړ میچ په باره کې خبره کوم. نو دغه شانتې تاسو وګورئ، کله چې مونږ د پاسټ خبره کوو، نو بیا مونږ وډ استعمالو د ویل په ځای باندې. خو د دې نورو دواړو ټکو په شانتې، د دې وډ هم د دې پاسټ ټینس نه علاوه نور استعمال ډیر زیات دی، او هغه نور استعمال څه دی؟ دا هم مونږ په مختلف موقعو باندې استعمالولی شو. اوس په دې کې د ټولو نه اهم سچویشن هغه یې کله چې هم یو انریل سچویشن وي، انټرو سچویشن وي، hypothetical situation وی. hypothetical مطلب دی چې یو فرضی حالت وی. فرضی حالت څنګه وی؟ خلک اکثر وای کنه چې فرض که دسی چل شی وو، نو دسی چل بشی وو، فرض که ما دا کار کړی وی، نو دسی چل بشی وو. دغه سچویشن ته ویل کیږي hypothetical situation. مونږ هسې فرض کوو هغه شانتی حالات، هغه حالت چې هغه رښتیا نه وی، یعنی هغه imaginary situation وی، یو خیالی حالت وی، صحیح ده؟ نو په هغه موقع باندې هم مونږه وډ استعمالو. مثال په طور زوی مچې، اف آی هاد ا ملیون ډالرز، آی وډ اوپن ا نیو فیکټری. که زما سره یو ملیون ډالرز وو، نو ما به یو نوی فیکټری کولاو کړی وا، صحیح ده؟ نو دا تاسو وسو ګورئ، دا یو امیجنری سچویشن دی، ځکه چې زما سره خو ون ملیون ډالرز نشته دی. خو زه دا ویم کچرې زما سره یو ملیون ډالر وي، یعنی هغه خبرې چې پای کې مونږ اکثر وایو کنه، کچرې داسې چل وو، نو ما به داسې چل کړی وو، یا کچرې داسې چل وو، نو داسې چل به شوی وو. نو په دغه موقعو باندې همیشه مونږ بیا وډ استعمالو، او داسې امیجنری کم سچویشن چې وي، دا خبرې زیات تر شروع کیږي د اف نه، یعنی په پښتو کې کچرې، کچرې داسې چل وو، که داسې کار وشو، نو داسې چل به وشي. دغه شانتې چې کم
سٹائل فقری دی نو پدی کی مونگا ہمیشہ وڈ استعمالو. مثال پتور اف نعیم ورکڈ ہارڈ ہی وڈ گیٹ اے پروموشن. ک نعیم کچری نعیم ڈیر محنت کرے ہوئے سخت محنت کرے ہوئے ہی وڈ گیٹ اے پروموشن ہغبا ترقی کری ہوا ہی وڈ گیٹ اے پروموشن ہی وڈ بیا راضی. کچری نعیم زیاد محنت کرے ہوئے نو ہغبا پروموشن اگست ہو داغب ترقی شوی ہوا. نو دا یو ان ریئل سچویشن پدی باندې دے چی نعیم خو پروموشن نه دی اغستی کنا هغه سخت محنت نو کړي نو زکه زدا خبره کوم کنا کچری نعیم محنت کړي وي نو هغه به پروموشن اغستی او دا هغه به پروموشن شي او ترقی به شي وا. نو دا یو ان ریئل سچویشن دی زکه چې دا خبره خو رښتیا نه ده کنا حقیقت خدا را کنا چې نعیم محنت نو کړي. یا دا شانتی بل یو ایگزامپل واخلای اف یو ور ا ډاکټر یو وډ ورک ان ا هاسپټل. کچری ته ڈاکٹر وے نو تا با پا ہسپتال کی کار کو صحیح دا. نو تا سو سو گرے دا یو امیجنری سیچویشن دے کچری ته یو ڈاکٹر وے نو تا با پا ہسپتال کی کار کو تا دی خبری مطلب سا دے مونگا خدا خبر حل کو چی کلا یو کس ڈاکٹر نوی گا نا نو زکر زوی میں چی کچری ته ڈاکٹر وے نو تا با پا ہسپتال کی کار کو. If you were a doctor, you would work in a hospital. نو دا شانتی پا امیجنری سیچویشنز کی پا انریل سیچویشنز کی مونگا would استعمال ہو او کلا چی مونگا نیگیٹیو سینٹنسز استعمال ہو نو مونگا بیا استعمال ہو would not او بیا داغے آغا contracted form ہم استعمالے گی wouldn't. مثال پا طور پا نیگیٹیو سینٹنسز کی زدہ سی استعمال ہو لے شما if you were a doctor, you wouldn't play video games. کچھری تا ڈاکٹر وے نو تا با ویڈیو گیمونا نکولا صحیح دا. نو تاسو وسو گو رہے پا دے کہ بیا ما سو ہوئے دا خو یو خیالی سیچویشن دے ان ریل سیچویشن دے زگا چی ایک فرض کما یو کس پا ویڈیو گیم باندی ہو لی دو چی آغا ویڈیو گیمو نا کہا نو زاغا تاوی مچی یارا کتا چرتا ڈاکٹر وے نو تا با دا ویڈیو گیمو نا نکوالا نو دا ان ریل سیچویشن دے ان ریل پا دے دے چی آغا خوب ڈاکٹر نا دے گا نا. نو دا شانتی دا گو رہے مونگا پا نیگیٹیو سینٹنسز کی ہم دا استعمال والی شو. اس د دین علاوہ وڈ مونگا حل استعمال او کل چ مونگا چاتا س آفر کو مونگا چاتا س پیش کو. مثال پتو اور زما سرا چے دے ز چے سکما او بلک سرا شی زوت ایم چی وڈ یو لائک سم ٹی ت س چے سکل غواڑے یعنی زما سرا چے شتری او زی غت پیش کو م زوت ایم چی وڈ یو لائک سم ٹی ت س چے سکل غواڑے نو دغه شانتی چ کل هم مونگا چاتا س پیش کو مونگا چاتا س آفر کو نو په هغه ٹائم کې هم مونگا وڈ استعمال او. نو اس تاسو په غور سره دی ایگزامپل ته وګورئ وډ یو لایک سم ټی تاسو چې سکل غواړئ چې تاسو سا آفر کوما نو تاسو وګورئ په دې ټیم کې دا وډ مونږه پاسټ ټینس خو نه دی استعمال کړی دا ویل کنه بلکې مونږه په دې ټیم کې چاته یو آفر کو په دې ټیم کې د پاسټ ټینس سره هیڅ تعلق نشته دی د دې استعمال په دې ټیم کې صرف او صرف په دې وجه باندې مونږه کړی دی چې کله مونږه چاته سا آفر کو مونږه چاته سا پیش کو نو کله چې هم مونږه چاته آفر کو نو په دې موقع باندې بیا مونږه کوډ نشو استعمالولی ته چاته دا نشو چې could you like some tea دا سینٹینس بالکل غلط راځي بلکې چې کله هم مونږه آفر کو چاته سا پیش کو چاته نو مونږه به would استعمال او would you like some tea would you like some coffee would you like to have dinner with us نو دغه شانتي مونږه چې کله هم د آفر خبره راشي نو په هغه ټیم کې به مونږه would استعمال او. نو دا و زمونږه نننې لسن د should could او would په اړه کې انشاءالله په نیکسټ لسن کې به مونږه دا درې وانه ټکی یعنی should could or would دا درې وانه چکل دا have سره راشي یعنی should have could have would have دا به مونږ څنګه استعمال او د دې په اړه کې به ان شاء الله مونږ په نیکسټ لیسن کې خبرې کوو. لایک او شیر نه هېر نشي او ټول زمونږ د یوټیوب چینل خامخا سبسکرایب کړئ. ټول د خپل ځان ډیر خیال ساتئ. دا الله پامان.